چا پسې چې تلم هغه سړی مخې ته راغې. زه نه یم بختور، خو دا د مینې معجزه ده. اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې ته راغې. زه نه یم بختور، خو دا د مینې معجزه ده. اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې ته راغې. او لګیا وو د خپل حسن په صفت نه مړېدو، لګیا وو د خپل حسن په صفت نه مړېدو. زما غزل یې غلې غلې وې مخې ته راغې. صادر د محبت یې په سر سورې و روانو. هلته د حسرت صاحب نه غزل ریکارډ کوو جی. وخت رانه کړو سې خېل ته ودي وباسي، زما د زړه نه ستا کیسې وباسي. وخت رانه کړو سې خېل ته ودي وباسي، زما د زړه نه ستا کیسې وباسي. د ګناهونو سر همدی خو دی دا په جماعت کې چې تودی وباسي. د ګناهونو سر همدی خو دی دا په جماعت کې چې تودی وباسي. دا چې رقیب راته بیا بیا یادوي، دا چې رقیب راته بیا بیا یادوي، هسې سبل سمې د خولې وباسي. او زیار به سبا د پردي لاس ته ناست وي، نن چې د خپل ساده رخپې وباسي. دغه د ډاکټر خالد زیار صاحب شعرونه او ګرانو ملګرو ته دې معلومه وي چې دلته زموږ سره یو قدردان مشر، یو خوږ ژبې شاعر چې د ژوند ډېره ورځې شپې یې په بهر هېوادونو کې په مسافرۍ کې سبا کړي دي. او دا زموږ خوشقسمتي ده چې موږ راوید صاحب سره راغلو. هغه سړی دلته ناستې کوي، هغه سړی سدسه محتاج نه دی، ډېر د کمال سړی دی. موږ ته یې د هغوی نه په خوږ غږ باندې هم غزلې اورېدلې په ترنم کې. موږ ته بلهاغه خوند